وطن جوړو لا نړۍ سره سيال خپل وطن جوړو لا نړۍ سره سيال د افغانستان اسلامي امارات د کورنیو تولیداتو لپاره د سیمه نړۍ په کچه د بازار موندنې د ځمکنۍ او هوایی دهلیزونو په پرانستو سره وتوانید چې د هیواد محصولات د سیمه نړۍ تر ډیرو مارکیټونو پر وخت ورسوي چې په پایله کې د هیواد په تاریخ کې په لومړي ځل د روان مریز کال په لومړۍ اتو میاشتو کې د صادراتو کچه 112 میلیارد افغانیو ته رسیدلې. د سږکال په جریان کې په لومړي ځل د افغان کارت دولتي شرکت له لوري د انارو صادراتو پیلیدل د روسیې هیواد ته، د ازبکستان، قزاقستان او روسیې له لارې اروپا، کاناډا او استرالیا ته د وچو میوو او زعفرانو لیږل. د مرکزي اسیا هیوادونو، پاکستان، هند او ایران ته د افغاني محصولاتو د صادراتو په کچه کې زیاتوالی. د ازبکستان، قرغزستان، چین او افغانستان ترمنځ د رامنځته شوي اقتصادي دهلیز له لارې د سوداګریزو توکو تبادله، د ترکیې له لارې ایټالیا او آلمان ته د جلغوزیو انتقال، دا په داسې حال کې ده چې په نورو کلونو کې به افغاني محصولات د سیزن په وخت کې کورني مارکیټ ته د عرضې د زیاتوالي او په بهر کې د مارکیټ د نشتون له امله افغان کروندګرو ته درانه مالي زیانونه اوښتل. خو سږکال د افغانستان اسلامي امارات د درستې پالیسۍ په پلي کېدو سره وتوانید چې په کور دننه مارکیټ کې د افغاني محصولاتو د عرضې او تقاضا ترمنځ تعادل رامنځته او په بهر کې په درست شکل بازارموندنه ورته وکړي. د کورنیو تولیداتو د حمایت او بازارموندنې په پار د هیواد دننه په کابل او په لویو ښارونو کې لسګونه نندارتونونه جوړ شوي. پر کورنیو نندارتونونو سربیره په چین، هند، قطر او د نړۍ په نورو هیوادونو کې افغاني محصولات نندارې ته وړاندې شوي. د هند په جوړ شوي نندارتون کې غالۍ، وچه میوه، مرمرین توکي، زعفران او شات نندارې ته ایښودل شوي وو چې افغاني محصولاتو د معیار او کیفیت له پلوه د 19 هیوادونو په منځ کې لومړی مقام خپل کړ. نور سمسور په یکړو